ودا غټ وانکاری سم کوي د ولو سره بګورو دا روح په سلی توپ کوي د ونو سره بګورو او دا خپل کورونه روح کوي چې دا ژوندم په سکون شي دا خپل کورونه روح کوي چې دا ژوندم په سکون شي او دا خپل خپلو کې روح کوي د پردو سره بګورو او چې غم د اخرت کو الله په کې رضا کو چې غم د اخرت کو الله په کې رضا کو آباد کې جمعتونه د اجرو سره بګورو او د امن او د قام په دې زوال خبرې وکړي د امن او د قام په دې زوال خبرې وکړي او د جمع او د شپې د قصو سره وګورو او منمه چې زلمو کې د حیا صفت ورکیږي منمه چې زلمو کې د حیا صفت ورکیږي خدا پیغلې په پرده کې د زلمو سره وګورو او خیزی نور د قام په دې غفلت خبرې وکړه خیزی نور د قام په دې غفلت خبرې وکړه او دانه وانه لونګ ماتو بنګلو سره وګورو